وارو دا ټکو سترې کا ختم کو دې وطن ته انګريز راغلي دي لاړ شه د انګريزانو تپوسو کا د انګريزانو اډوکي دا 14,000 انګريزانو اډوکي په دا درو کې ګیدړو خواړه خاورې شو یو ډاکټر بلډن ژوندی راغلی و پنجاب جنرال صاحب دا خبره واوره که دا لیونتوب دې پرې نه ښو دلته به انشاءالله ستا اډوکې خاورې کېږي مونږ په دا ملک کې اوسېدل غواړو مونږ دا ملک ورانول نه غواړو البته دا خبره په ډاګه کوو چې دې ملک کې مونږ پښتانه د یو سیکنډ دپاره د یو لحظې دپاره د مرۍ او د غلام په حیثیت باندې اوسېدل نه غواړو که تل پکې اوسېدل نه غواړو مونږ آزاد خلک یو د آزاد قوم په حیثیت د یو سیال او برابر قوم په حیثیت به خلک زموږ سره سلوک کوي او که د چا دا خیالي چې خیبر مې نه دی خوښ خیبر مې خوښ دی د خیبر خزانې د وزیرستان خزانې مې خوښې دي د سوات زما خزانې مې خوښې دي خو د سوات خلک د خیبره پرېږدي د وزیرستان مسعود دا مې دشمنان دي یا یاد ساته دا خبره په ډاکه کې تا کوله دا خبره په بنګال کې تا کوله د پاکستان یو جرنیل ټیکا خان به دا وي موږ ته د بنګال خاوره په کار د خلکو نه دي په کار نن زه د پاکستان جرنیلانو ته دا وایم لاړ شئ تپوس وکئ نن د بنګال څه حالت دی بنګال کې د بنګالیانو آزاد مملکت بنګلادیش دی بنګال کې د بنګالیانو خپله جنډه ده په بنګال کې د بنګالیانو خپله ترانه ده بل سفارتونه دي په دنیا کې خو په بنګال کې په ډاکه کې او چټاګان کې څه شی نشته په ډاکه او چټاګان کې که نشته د پاکستان دا شنه جنډه پکې نشته که دا لیونتوب دې کاوه که دا لیونتوب دې کاوه دا یاد وساتئ که تمبمانو څوک استعمال کړي بیا به هم د خیبر د تیرا د سوات او ملکنډ په غرونو کې د کلاکړ په غرونو کې به د کلاکړ په غرونو کې به بیا هم پښتانه اوسېږي اپریدي به بنګش به وزیر به یوسفزي به داوړ به خو چې شی به نه وي دلته دلته به د پاکستان دا شنه جنډه بیا نه وي هر څوک که په پاکستان رحم کول غواړي پاکستان ساتل غواړي زموږ سره به نورې لوبې نه کوي زموږ د کام په سرونو به لوبې نه کوي څوک عزیزانو دا یو آخري فیصله ده چې پښتون به یې کوي او هر پښتون به د دې جرګې د فیصلې شاته ودرېږي انشاءالله چې دې جرګې څه فیصله وکړه دا په هر پښتون باندې منل دا داسې دي لکه پرن مونځ چې په یو مسلمان باندې فرض دی نو عزیزانو اخره کې به درته یو شعر وویم خپله خاوره به په خپلو وینو پالم خپله خاوره به په خپلو وینو پالم که حاجت قرباني زما د تن شي او موټی خاورې د وطن به پرې ورنکم که په سر د ځمکې هر وطن ختن شي یا دا ستا د څېرې ګریوان به درته روغ کړم یا به دغسې پاره زما لمن شي او که دشمن له ما برې وې وړ محبوبې ستا پړونی دې زما د تن کپن شي